الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دلّا سبحانه وتعالى بتوفيق سرى من الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بينو او الله بدي خبر گواکو چې دا سیرت دی لپاره بیانو چې الله سبحانه وتعالى دې د لاسمن ته د رسول صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کی او د دغه پیغمبر په لار روان شو، او بل دا چې دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زمونږ محبت هغه خډیر شي، او سیرت د مطالعه کولو غټه فائده دغه ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره به دې سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم سره به دې محبت هغه ډیری، والله دې دا محبت ښه ډیر کړي، او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شو. سیرت کې آخرنی خبره هغه د اسراء او د معراج مبارکي وه، او دا غینا مخکی منگا دا عائشة رضی اللہ عنها دا وادم سلبی نکڑی و دا نکاح اول تا چی بیدین خلق او غیر مسلم کمی شبهی پیش کئی دا غی جوابات دا اللہ سبحانه وتعالی بتوفیق سر منگ بیان کڑی و بیر آغینا بعد مسئلہ دا اسراء و دا معراج و دا خبر منگ بیان کڑی و تا چی دا اللہ سبحانه وتعالی طرف نیو تحفه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړه د دې لپاره چې د یو څو غمونه په رسول الله باندې پرله پسې راغلي وو، نو الله سبحانه وتعالی ورته دا نعمت ورکوو هغه د اسراء او د معراج ده. د اسراء او د معراج واقعه دې ته الله سبحانه وتعالی په قرآن کې اشاره کړې ده، په سورة الاسراء سورة بني اسرائیل کې او دغه شان په سورة النجم کې، او د اسراء او د معراج واقعا په حدیثونو کې زی په زی راغلی ده، او په یو حدیث کې دا ټوله واقعا نه ده راجمع شوې، بعضو حدیثونو کې دا واقعا تفصیلا راغلی اوږده راغلی، بعضو کې مختصر راغلی، او ډیرو صحابه کرامو را نقل کړی ده، لکه انس بن مالک رضی الله عنه، ابی بن کعب، بریده، جابر بن عبدالله، حذيفة بن اليمان، سمورة بن جندب، سهل بن سعد، شداد، أو صهيب، عبد الله بن عباس، عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمرو، عبد الله بن مسعود، عبد الله بن أسعد، عبد الرحمن بن قرط، وعلي بن أبي طالب، عمر بن الخطاب، مالك بن صعصعة، أو أبو أمامة، أبو أيوب، أبو حبة، أبو الحمراء، أبو ذر، أبو سعيد الخدري، أبو سفيان، او نور دي صحابة الكرام رضي الله عنهم اجمعين، او بعض علماء ويتي اغا شبقش صحابة الكرام دي چه دا واقعي را نقل کرده، نو دا متواتر واقع دا متواتر، او دا ديكي شك كول دا شك كولي پا قرآن كي او پا حدیث كي چه دومر صحابة الكرام يو واقعي را نقل كي او باقي كي بيام يو سلا شك كي، نو دا پا اصل كي شك كول شو پا دین کے مثلا یو عقل منگوائیو اللہ چی کل اخپل زور و طاقت رخ کارا کئی کنن عقلو نبیال تکار پری دی، لازم نی جستا عقل بے خبر منی دا بس سی، جستا عقل نمانی دا بغلط ہے، پا غیب بانی ایمان او دا اللہ پا قدرت بانی ایمان، پا دی که بڑیر خبری دی سی رضی چی جستا عقل بوتا نرسی، او دا مؤمنان چې الله جدا کړی د کافرانو نه انو هم په دې چې دوی هغه خبرې منی اگر که دوی عقل وته نه رسي، او دا کافران هر د هغه خبرې نه منکر دي چې یو د دوی مخې ته نه وي دویم د دوی عقل وته نه رسي، نو چې کومه خبره نه ویني لکه اوس د قبر عذاب شو او برزخ شو نیني یو نه مني، الله نمني الله نيني جو نيمني ولياذ بالله،
یو خبرو ته تو کې الله د قدرت دی عقل او تنرسی به بین نه منی دغه فرق دی په مؤمن کې او په کافر کې الله سبحانه وتعالى بری ایمان باندې مونږه مضبوط ساتي د مرګ پورې خصوصا په نن سبا دور کې چې د چا ایمان محفوظ وساتل شو د قبر پورې ایمان ویلو د ډېر خوش قسمت انسان دی زه بار بار دې مرګرو ته دا خبره کومه چې په نن سبا دور کې خوش قسمت انسان هغه دی چې هغه د خپل ایمان روغ رمټ صحیح سلامت د قبر ته ورسي لیکن دومره فتنی راوتی دی روزانه نوی فتنه د دین په باره کې به د خلک شکونه په زړه کې اچوي قسمه قسم خبرې د الله په باره کې واوري د پیغمبر په باره کې واوري او کله نه چې دا میډیا او دا نیټ عام شوی دی مخکې دا قیسې که چا کولې خو نه به رارسېدې خلکو ته دا خلک په امان کې وو اوس هر سړي سره دغه شی جیب کې پروت دی سټارټي کې نو به کې یو شبهه به دی ویني یو فتنه ویني علم ورسره نه وي او تقوا به کې نه وي د الله نه یېره نه وي د علماو سره رابطه نه وي به دغه فتنه کې واقع شي بیا دم دغه شان ذهن جوړ شي ولیعذ بالله ورو ورو به یې ورځ د دې دین نه چې دی نو هم لاس وینځي الله سبحانه وتعالى دی موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ د هغه په توحید او د رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې مضبوط یو اسراء او د معراج واقعه دما د دغه ځای پورې بیان کړی وه چې رسول صلی الله علیه وسلم الله پسې لاړ راغې او منځونه څو شو د پنځوسو نه پنځه شو بیا الله ورته وویل چې دی پنځه اجر د پنځوسو دی دا خبر موږ بیان کړی وه چې رسول صلی الله علیه وسلم په دې رحله کې ډېر ناشنا نورې خبرې هم لیدلې وې چې بعضو ته ما اشاره کړې وه که تاسو ته یاد او په سورة النجم کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده چې دې پیغمبر ډېر ناشنا سره لیدلې په هغه ځای کې لقد رأى من آيات ربه الكبرى یقینا دی پیغمبر په دې رحله کې د الله په نښو کې غټې نښې لیدلې وې عجایبات یې لیدلې وې ناشنا خبرې لیدلې وې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې تللی وو د سدرة المنتهى پورې تاسو ما دا خبره بیان کړې وه الله سبحانه وتعالی وایي ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جبرئیل علیه السلام سره چې و اسمان ته لاړو بیا راغی نو بره سدرة المنتهى د بیرې یو ونه ده دغه ځای پورې رسېدلی وو هلته د قلمونو اواز اورېدلی وو ملائک چې کومې خبرې لیکي نو د هغه قلمونو اواز رسول صلی الله علیه وسلم اورېدلی وو او دا ونه ډکه شوې وه الله په قرآن کې دا خبره کوي اذ یغش السدرة ما یغش الله وی دا ونه ډکه شوې وه په هغه څه چې ډکه شوې وه به نو بعض مفسرین وی وی دا د ملائکو نه ډکه شوې وه ملائکو ته په استقبال کې وړو کې مل مرضی نو خلک مخې ته وځي نو دا ملائک ټول د رسول صلی الله علیه وسلم مخې ته راوځي نو دغه ونه باندې ټول راجمع شي او جغیت السدرة المنتهى وی عندها جنة المأوى او دغه ونه په خوا کې یو جنت ته جغیت جنة المأوى وی د جنتونو مقسام دي او لکه څنګه چې جنة الفردوس ته نو دغه شان یو جنت سره جنة المأوى الله سبحانه وتعالى دې مونږ ته نصیب او سب اوچت نعمت پوي چې سړی ته الله سبحانه وتعالى جنة الفردوس نصیب کی خو من ګناګار خلک زه دا سوچ کوم کله کله زه کله به کې دي شي د خپې خودو زیره کې هم به کافي زمونږ لپاره او یا که الله چېرته موږ دغه جنتیانو نوکران کې نو هم به دا پوره وي د هغوی نوکري به کوو د هغوی خدمت به کوو ځکه چې د خپلو ګناهونو ته موږ وګورو د کردار ته وګورو الله یو سوی من کو بل سا پیغمبر یو سوی من کو بل سا بیم دا اللہ نا امید شدی اگر سیدی جل اللہ نا امید شدی اللہ نا یرم شدی نا اللہ سبحانه وتعالی پا دغی جنتونو که مگل زیراکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عجائبات لیدلو
پدی رحل کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہر کوثر ملی دلو او نہر کوثر آغا بدی چی اللہ سبحانہ وتعالی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لخاص ورکڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرد انس بن مالک رضی اللہ عنہ پر روایت کی دیر ہے امام بخاری رحم اللہ روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما نہر کوثر لی دلو او دمر لوخی پا دغ نہر بانی پراتا دی حوز بانی چی لکہ دا سمان دستوری او دا غیر او با دا پیو نزیت سپینی او دا گبین نزیت خوگی او دا برسول سلم پا خپلو مبارکو لسنو بانی خپلو متیانو تورکی پا شرط دی چی دا غتا بیداری کری او دا زمان دا پارا زیر دا الحمدللہ زکی چی زمان دا منحج و خبر و مسئلہ چی طول روان دا او دا خلقو چی زمان سر نلگی او سمر اختلافات تیغا طول پا دیدی چی منگوائی چی دا پیغمبر چی نن دا واجب الاتباع دے دا دا تابیداری واجب دا دا دن علاوہ پا دی امت کی چی ہر سوک دی که دا آغا خبر دا دی پیغمبر دا خبر سر برابر و یو خدا که نو برابر جو پری بی طول مسلم دا غی کروارا نوری سم نیشتی او چی ستا سواؤ ری دا سلفیانو ببارکین دا طول منگلت و پروپیگنڈی دی اصل بنیادی مسئلہ اغا زمان دا پیغمبر ببارکی دا بنیادی مسئلہ دا اللہ ببارکی دا چی یو دا یو اللہ بندگی بکو سچی اغا دا زان دا پار ثابتی اغا با ثابتو سچی نسابتی اغا با نسابتو او تابیداری با یوازی دا چاکو دا رسول صلی اللہ او دا آغا علم خبر با منو چی دا کم علم خبر قرآن و حدیث سر برابری جی چاق برابر نی عدب و احترام سر بریدو دق بنیادی دو مسئلی دی ام دا دی دلاسا دا دیر و خلق و مبتدیین زمین سر نلک و اللہ سعطا ایتول مسلمانان و تحیدیت نسک پا دیر احلک رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنتم لیدلے جہنمیم لیدلے او دا جہنم چوکی دار مالکی ملیدلو دا خبر رو مطلب سر تیرشوی درس کی بیانہ کردو بعد جہنمیان ملیدلو چاگو تا عذابون ملاویدو یو روایت کی دار ازی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لما عوری جوی میراج پشپبانی وزی چی برا اسمانو تو ختم مررتو بی قوم لهم اظفار من نحاس پا دیسی قوم بانی تیرشم چی دا غوی نکونو دا تانبین جورشیو یخمیشون وجوہم وصدورہم او پا دینو کنو بانے باگوی دا خپل مخرا گرو سینی برا گرو لی ویمائی چی من هاولای یا جبریل جبریل دا سوکتی ویمائی چی هاولای الذین اکلون لحوم الناس ویقعون فی اعراض دا خلق دی جر خلقو زغیبتو نکر او دا خلقو پا عزتو نکی خبریک او خلق شرمی او پا خلقو پا سپک سپوری وی دا خلق چی دیش نور کسان چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیدلیو پا دغا شپا بانی او دا خبر ما بین کرو چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ سر خبری شوی دی خود دیدنی ندیشه او دا بنیادی مسئلہ یاد ساتی چه پا وی خبانی پا دی دنیا کے دیس سوک نیشتی چه اللہ سبحانه وتعالی لیدلی اگر کاغا پیغمبرانی پیغمبرانو من لیدلی او دا دا چی خبری شوی دی دا اللہ سبحانه وتعالی خبری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرہ او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری دا اللہ سرہ دا شوی دی دا دی رحلین بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس رو رسیدو چرتا مکیتا خب دی لارکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو قافلم ولی دا چی دا مکی والو پتگ را تک کی ولی چی توم ویلی دا وچرا تو نهومی ولیده او دا غوینه یو اوخو رکشه و رسول سمتا اوخو مولتا ولارو او رسول سلم تکشه و اغو او دو رسول سمتا غوینه لوخه نو بمس کری او بیاغ لوخه دقشان بند پریخو دا دیر پارا چی دلیل شید رسول سمت پریشتی نواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم لاغ
دلله طاقت لاله راغی چې کله سحر شو نو قریش ته دا خبره ویلک هو زه سړی خو نور نور څه شروع کړو د اوسه پورې چې کمې خبرې وي زه اوس وایي چې په یو شپه کې تلی یم مسجد اقصا ته او بیا اسمانونو ته موږ په میاشت کې سفر کوو وی مسجد اقصا ته نه رسو دی په یو شپه کې لاړه خندلې مذاق یې کو بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته دا وی هغه جومات څنګه وځه بیت المقدس ته پوښتې ته وکړو هغه څنګه الله سبحانه وتعالی ورته هغه مخامخ کړو رسول سلم ته وی خو ته یو خبره وته خو چې هغه ځکې داسې ستن ده هلته دا و هلته دا و رسول سلم ورته هغه ټولې خبرې وښوې د دې نه بعد د دې باوجود هم هغوی د رسول سلم خبره ونه منله حالانکه دا خو ښه واضح خبره ده چې رسول سلم دا ووایي چې هلته داسې ستنې وي داسې آبادي وه دا شی دلته و دا شی دغه ځای کې و او رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين على و ندي تلالتا ده دليل لي الرسول صلى الله عليه وسلم ورشتين والي باني خلق لالو با ابو بكر الصديق رضي الله عنه بس ابو بكر الصديق رضي الله عنه روانو وتيا ملغري خو نور نور سوي ويسوي وي وي جزا بيوش بكي تلاوما مسجد اقصى تاو بيا سمانونو تاو دا خبري كلي ویغه کی ویغه کی ویغه کی به صحیح کی او ځکه ابو بکر صدیق رضی الله صدیق ولکی او دا انسان د جسرب دانه رسول صلی الله علیه و سلم ما د اسلام دعوت شروع کو نو هر سړی ما ته سنه سره جواب را کړی سنه سره باسی ما سره کړی سو دا ابو قحافه د زوینه ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې دله ما څنګه د اسلام دعوت ورکو د قبول کو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دې دا خبره کوي نو زه منم دا وړ خبره زه په دې کې منم دی وی د اسمان نه ماته خبرې راځي زه په دې کې منم دی وی چې د اسمان نه وحی راځي نو چې ما په غی کې منل دي نو دا کوم دي چې ناشنا خبره شو که دی وی چې زه په یو شپه کې لاړم او رااله او دا دلیل دی په دې باندې چې رسول سلام دا سفر په بدن او روح سره کړی تشریف د روح سره ویل کې څنګه چې عباس خلکو نو بیا به مشرکین د دې خبرې رد نکوي به خو منله چې او په روح سره کې دیش خو ناشنا خبره ده چې روح او بدن دوان رسول سم یادول چې زه په خپل تله ما دوه مهاني په کور کې چې لړ ال تبیا نو یعنی بدن یې تله او بیا را د دې د رس مشرکین چې په دې اشتال کې واقع شو په دې واقعه کې ډېر عبرتونه او درسونه دي زموږ دپاره او ما تاسو ته تېر شوي درس کې ذکر کړی چې بعض ما را جمع کړي یوه فایده په دې کې دا ده په دې واقعه کې چې الله سبحانه وتعالی باندې په توکل کې د توکل سره به اسباب جوړې الله باندې توکل او توکل سره بس کې اسباب به جوړه او دا عقیده به ساتي چې هر څه کون کې الله دی او دا اسباب چې ته جوړې د دې اسانه علوم د چا کار دی د هم د الله سبحانه وتعالی کار دی په دې کې بیا خلق په درې قسم دي یو د غوی نه بالکل اسباب راتیر دي وي صرف په الله باندې یقین کې توکل وکې دا به غلطه دي او که صرف الله باندې یقین او توکل انت کینه په کور کې هیڅ هم مکوا د څه زمون ټول په الله باندې یقین دی او اعتماد دلیل دا دی چې ته به د توکل سره سره اسباب هم جوړې د دې واقعې نه چې ته ذهن کې راځي ها اگر براقی وطلو در کلی پوری یا پا موگی پوری نوس در جبریل علیہ السلام پا اللہ میں توکل لے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم توکل اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم خو امام المتوکلین لے خو بیا مگر ساروے وطلو وی تر اللہ عبازت کئی در اسباب تی لیکن یو کس راگی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعات سرے او خود رو لو روان شو وی پا اللہ میں توکل لے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو عقل ہا وی تر
پولو وتر به توکل وک دیم قسم خلق هغه دی چې هغه د اسباب بندگی کوي سم او لته یې شي اوس سره رزق ګټي دکان دی نو د عقیده ده چې د رزق مال د دکان راکی کده دکان ختم شو زه تبه برباد شو او هغه رب ته یې چا چې ولر دا سبب جوړ کله نماز رګاړې که ګاړې ختم شو زه ختم شم بچی مال رزق ګټي اسباب دی کده بچی ختم شو زه ختم شم دغه لمنده اسباب شریک کړي د چا سره د الله سبحانه تعالی سره او د دوه فریقین په غلطه دي صحیح منهج هغه په منځ کې دی چې زمونږ په الله باندې اعتماد او یقین او توکل او د هغې سره سره موږ اسباب هم لټو او د دې اسباب لټولو موږ ته شریعت ویلی دي او د اسباب جوړونکي هم الله دی نو خبره ټوله واپس شو بیا چاته الله سبحانه وتعالی ته دا یو فائده دویمه فائده په دې واقعه کې هغه ده چې کله د چا خواله ورشي نو ډایرکت به په دروازه نه ننوځي اول بس کې اجازت به غواړي زه درشم او کنه او دا ادب الله سبحانه وتعالی په قرآن کې بیان کړی په نور ځایونو کې رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړی تفصیل له موږ نه ځو صرف هغه فوایدو ته اشاره کوو دغه سره یو دا ادب تعلق ساتي چې څوک دنه ته پوښتنه کوي ته څوک نو خپل نوم وایي او چې کله به د اسمان نواز وکړي شو من انت نغه به سه جبريل تا سره څوک دی محمد صلی الله علیه وسلم نو خپل نوم به واغستو او د رسول صلی الله علیه وسلم نوم به واغستو او دا ادب دی د اجازه دا غستو او په صحیحانو کې دا حدیث دی جابر رضی الله عنه ويش أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فدققت الباب زلالة من الرسول وخاتنا ور موتك ويش من هذا سوكي موتيك أنا زي ما يا رسول الله ورسول صلى الله عليه وسلم وي أنا وسو لك أنا سمت لبدي زي ما نموايا هذا عام زمان دخل كتا ولا وركو لوك زي ما زي ما سوك زي ما وسبت لگی کی دی شیدا اوازونه یو شانی وسره دوکه شی جدا پلانې د ور کولو کې هغه بل سو کی نو دا یو فائدہ ده دی واقعینا درې و فائدہ په دی واقعې کې هغه ده چې کلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نورو پیغمبرانو سره ملاو شوی دی نغه یو ته هر کله ویلې په خیر ویلې ته خوږی خبري وته کړي نو دا د بیز ده کوي چې کلم د دیندار او د اوچتو خلکو سره ملاو شي نو په ملاوی دو کې به د هغو سره خوږې خبرې کوي هغو ته به په ښه طریقې سره په خیر وې هر کلی به ورته وې د ادب موږ زده کړو د چا نه پیغمبرانو نه او دغه ملایکو نه د کومو سره چې د رسول سره ملاقات شوی څلورمه فایده شریعت د دې نه منع کړې ده چې له چا په مخ کې به د چا صفت نه کوي عام نصوص نه دا خبر واضح چې چا په مخ کې ولا چا صفت نه کوي بلکې رسول سمي حدیث کوي چې څوک ستا صفت کوي نو سي چلو کا خاوري رواله او مخ ته تو ور واچو دا مطلب غلې کا دا مطلب خو دې حدیث نه دی واقعي نه دا خبر واضح ده او دا فائدہ غسته کی چې کله نه کله دیو انسان په مخ کې دا غسی پت کولای شي چې کله ستا دا یقیني چې د دې د لاسه فتنه نه جوړي ولی شریعت منه کړی چې سړی وسی پت نه کوي مخه مخ ځکه چې دې د لاسه دې په تکبر کې مراتلی شي ریاکاری کې مراتلی شي او چې کله ته پته چې دا سړی که زه سی پت وکړم نو دې نه ګډوډ کیږي نو به هیڅ خبره نه دلیل لري چې دغه پیغمبرانو به وي مرحبا بالاخ الصالح والنبي الصالح موږ په خیر وایو هغه صالح پیغمبر ته هغه نیکامله پیغمبر ته نیکامله ورور ته او آدم علیه السلام وایي نیکامله زوی ته ابراهیم علیه السلام وایي نیکامله زوی ته دا اوس د رسول سم مخامخ صفت کول دی خو دا یېره نه راځي د چا په زړه کې هم نشي راتلی چې رسول سم کې به تکبر راشي او رسول سلم کې به ریاکاري راشي دا کېدی نشي د دې نه دا فایده چې کله نا کله چې دیو انسان په باره کې ستاده یقیني چې دی د دې صفت تلاسه
نخرابيجي نبي دغه مخکي صفات کولای شي سو فائدې شوي سلور بينزم فائده هغه د شوا دا وقایت دلیل له پدی باندې چې د اسمان حقيقي دروازې دي د اسمان حقيقي دروازې دي ولا صحت له پدی دروازو باندې چوکیداران و درولې دي او پدی دروازو باندې د هغه وخت پورې سوق نشي نه نوته چې سو پورې رب العالمین اجازت نه کړی الله سبحانه وتعالى ده كافران وبارك سوي لا تفتح لهم أبواب السماء الله ينبو كولويك دويت دروازي ده اسمانون ولا يدخلون الجنة حتى يرج الجمل في سم الخياط الله ينبو دوين نوزي الجنة ترديتي اخ دستنی په سوري کې واوړي او اوخ چرته دستنی په سوري کې نشي اوړي نو دا واقع په دې خبره باندې دلیل شو شپږمه فائده د دې واقعې نه غدا چې څوک د کوم ځای مالک نو دا هغه سره د حق دی چې هغه ته پوسو کې ستا د نوم ستا د معلوماتو وبارک لکه ملائک ته پوس کې د چا نه جبريل نه او جبريل په دې ملائکو سره دی مشر دی دا به دې بینه ده کته مشر مقام دی دی قدر دی خلق کوي او یو زی ته ورل او چا نه ته پوس کې چې سو کې نه بده مخه پکې ځکه چې دا حق دار دی دی چې دا حق دی چې ته پوس کې ته یا دې زی مالک ته یا مالک په دې ځبنی مقرر کړي خدي سره سره دا فائده بکیم شو وما فائده چې رسول صلی الله علیه وسلم معروف د ملائکو په منځ کې وی سوکې جبريل نه جبريل خو په یوه مشر ته سره سوک دی رسول صلی الله علیه وسلم محمد صلی الله علیه وسلم او سید رازید او دا خبره یاده ساتي چې حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم چې کله الله چې سره محبت وکړي نادى جبريل جبريل عليه السلام تواز كي جبريل اغوي الله حاضر ويدي بلاني سر محبت كو زو سر محبت كو او سر محبت كي بي جبريل عليه السلام دي ملائكه توي باسمان نوكي ثم يوضع له القبول في الارض بي پس مگه کی چکم انسانان وسیگی دا غوی پسینو کی هم الله محبت واچی دا انسان سره او چکلتا سنے کامل سڑے وینے او خلق وسر محبت دیر کئی على مد دي رب العالمين مد دي سلي سر محبت دي رك خود دين دار خلق اس کے سکمات وچ دی انڈیا دے ڈمانو سرم خلق محبت دی رک نا دانچ ہر انسان تے گورا اللہ والے دے چا سر محبت کے اللہ والے جے چا سر محبت کی دے دسر اللہ محبت کے او دا فائدہ مت اس مخ کی ذکر کڑو بو ودری درسونو چ مؤمنان او نیکمل خلق معروف دی بکم زیگی پس مانو لوکی او زکر علماء دا خبر بیانی ہو لکی با کتابونو کم وکم من معروف فی الارض مجهول فی السماء او دیر خلق دیسی دی چی بز مکہ کم معروف دی طول انسانانی پیجنی پس مانو لوکی سوک نپیجنی دا غبی دین خلق دی وکم من مجهول فی الارض او دغه حدیث په زموږ کې څوک نه پیژني خړ پړ ګرځي پټ سره دی التقي النقي الخفي رسول سنت مؤمن صفات ذکر کړي تقوا داري النقي زړه پاکي الخفي پټ خلک بده ګمان کوي ذکر رسول سلام یو سره تیر شو خړ پړو صحابه کرام ته رسول سلام دې مبارک سو یا رسول الله غریب سره سو کی خبر نه مانی ځکه چې ظاهر کې څه خړ پړ دې رسول سوې د سړې ته قسم خوري چې الله به دا کړ کین الله به کوي دې چې خلک شتي بو دي مسلمانانو کې وکم من مجهول فی الارض دې خلک دې چې مجهول لی په زمکه کې معروف فی السماء معروف دی وکم ځکه په اسمانونو کې دا فائدہ من خبره ده چې تم معروف د ملائکو په منځ کې او د ملائکو په منځ کې به تعالی معروف کیږي چې ستا نیک اعمال هغه برخي
دا اسمانونو کی دروازی دی دا خبر خو موږ لکسات مخ کیو کین په دې دروازو باندې نیک عمل برخیږي. نو چې سړی دا غنون دی احمد په مخ دا احمد نیک عمل روان دی او روان دی ملائک ته پوښتنه کوي څوک دی څوک دی څوک دی اوری بار بار احمد دی احمد معروف شو احمد په اسمانونو کی. دا احمد چې کله مړ شي نو په ده پسې دا اسمانونه هم جاړي دا ملائک پسې هم خپوي دا ځمکه پسې هم خپوي. په کوم ځای کې چې د الله بندګي کوله هغه ځمکه پسې جاړي په کوم ځای باندې چې نیک اعمال ختو هغه اسمانونه پسې جاړي کومو ملائکو چې به د اعمال برخې جول هغه ملائک پسې جاړي. ذكر الله سبحانه وتعالى الفرعونيين ومبارك سوي فما بكت عليهم السماء والأرض الله ينبي أسمانون جلالي ونبي زمكي جلالي ذكر جدا غوية ديسي معروف نو بدغك الله سبحانه وتعالى منك بآغ خلقو كي وقر زي چاغم معروف تي بأسمانونو كي سو فايدي شوي و أتما فايدة پدې واقعې کې ملائکه سره علم الغیب نشته او دلیل بیلای چې په هر ځای کې بغوی ته پوس کو سو کې او څوک د سره دی او کله اوس سره علم الغیب وي نو دې ته پوس ته ضرورت نه وي. او چې د ملائکه سره علم الغیب نشته نو بل بل سو کې چې دا سره به علم الغیب نو علم الغیب د تعلق ساتي سیم ته چا سره د الله سبحانه تعالی سره. نهم فائده په دې حدیث کې په دې واقعې کې د بازو پیغمبرانو تذکره وشو چې هغه په اسمانونو کې وو. نو دې کې دوه خبرې یوه باز پیغمبران لاندې دي باز بره دي دا ترتیب دلیل د دې نه دی چې دا بره غوره دي د لاندینو نه او دلیل بې لاري چې عیسی علیه السلام په دویم اسمان کې او یوسف او ادریس علیهم السلام د هغه نه بره دي او عیسی علیه السلام شک نشي چې غوره یې د یوسف او د ادریس علیهم السلام. د بعضو عوامو په زړه کې دی چې دا ترتیب چې کوم دی دا به دې شي چې د لاندینۍ د دې بره نه کمزور یا بیا د بره نه وي څوک چې ټول نه بره دی ابراهیم علیه السلام دی د ټولو نه غوره بیا پسې دغه دویم نمبر بیا دریم بیا څلورم بیا اووم پورې نه. دویمه فایده دا به تاسو تېر شوي درس کې ذکر کړی چې دا ترتیب او دا پیغمبران ولې د رسول صلی الله سره میلاو شو په دې اسمانونو کې او دا فایده د الله په توفیق سره ما پکې به خپله سوچ کړی او دا به خوندوره فایده انشاءالله. پاولنی اسمان کې آدم علیہ السلام او په دویم اسمان کې بیسوکو عیسی علیہ السلام او یحیی علیہ السلام په دریم کې یوسف علیہ السلام او یوسف علیہ السلام هغه انسان دی چې رسول سم سوی وینم حسن د دنیا د هغه سره او کله چې زلیخی اغا مجلس جوڑ کو بیٹا کو دتیوی روزه چی سنگ رووتو اللہ وی اکبرنه و قطعنا ایدیون اللہ وی غوطا دیر غٹ کارشو و قطعنا ایدیون او پروٹی والا کول او دمرم بزان پوانشو گوتی بریک و قلنا حاش للہ ما هذا بشرا پاک دی اللہ وی دا انسان نده ان هادا الا ملکم کریم دا پا ملائکو کی ده او پا دیر پارا میں دا خبر زکر کر بیران خبر اگ دیگی صرف دم را دا یوسف علیہ السلام گیرا وا دا غٹا فائدہ دی درس نو آخر رسول سموی زی چی یوسف علیہ السلام موری دو وی نم حسن دا غسر او دا نم حسن چی رچا سر او دا گیرا دا وا رد دی پا طول آغا خلکو بین چیسو گیری خری او غیت حسن وی او یا گیری وڑی که او غیت حسن وی گیرا دا یو ناشنا نعمت تی چا اللہ سبحانه وتعالی بازو مؤمنانو لور کرده وللہ الحمد او دا اللہ سبحانه وتعالی شکر دا سمر حمدون چوئی دا کم تی
او د دې نعمت احساس هغه چاته کیږي چې د چا سره یې ځکه چې دی دلسه د هغه قدر د هغه احترام د هغه خایس په دې ګیرې دلسه د ګناهونو نه منع کیږي په دې ګیره کې ډېر زیات برکات دی دلته چې کوم رونه ناست دي او به لږې انشاءالله شیطان پرې لږ زورور شوی دی او نو الله دې دوی له توفیق ورکړي چې ګیرې پرېږدي بس وی ته دعا کوو بس دعا دعا ده ته دغه قینچي گزار کوو دغه بلیټ چې دا غټي او که نه غټي خو چې تا ورته قینچي او بلیټ نیولی او بیا راشي بس دعا کوو شیخ صاحب چې الله طاقت راکړي الله طاقت درکړي الله چا سره ظلم نه کوي وما ربک بظلام للعبید الله ظلم نه کوي قیامت پورې به ته الله ته داسې ووایې چې یالله ما ږیره پرېښوده خو تا طاقت نه راکوو څوک ویلی شي دې څوک یې لاس اوچت کوي چې زه به الله ته داسې ووایم نه موږ ټولو ته پته ده د انسان عجیبه ولي ده په قرآن کې الله دا حقیقت ذکر کړی وایي د انسان عجیبه په دې ده چې زما نه مني او په ځان ګواهي م ورکوي چې زه یې نه منم نو اوس دا کوم چې ګیرې وړی کوي یا یې خرئ په خوله دوی دعا کوو چې الله طاقت راکړي په خپله ورته پته ده چې الله طاقت راکوي خو زه یې نه کوم او بیا په دې باندې نور هم ډېر ګناهونه دي چې هغه موږ بیا په دې طریقه باندې بیانولی شو په څلورم اسمان کې ورسره ادریس علیه السلام ملاو شو و ادریس علیه السلام هغه پیغمبر دی چې الله وایي ورفعناه مکانا علیا الله وایي ما ورته ډېر اوچت مقام ورکړی نو د دې د لاسه بعض خلک دا وایي وایي هغه هم د عیسی علیه السلام په شان اسمانونو ته الله ژوندی اوچت کړی خو نه د قرآن نه دا خبره ثابته ده او نه په صحیح مرفوع حدیثونو کې دا خبره ثابته ده چې ادریس علیه السلام د موسی علیه السلام په شان عیسی علیه السلام په شان اوچت کړی شي عیسی علیه السلام صرف دغه یو پیغمبر ده بس او ادریس علیه السلام مبارکې داسې صحیح دلیل نشته په پنځم اسمان کې اوسه څوک ملاو شو هارون علیه السلام او هارون رور دی د چا موسی علیه السلام او د دغه رور دی د پلار نه او د مور نه خپل رور دی بعض خلکو دا خبره ذکر کړې ده وایي د دغه رور د مور د طرف نه د پلار د طرف نه نو او دلیل به څو ورکه دلیل به دا ورکه چې کله موسی علیه السلام لار سلویخ تورزوله او تورات راوړ چې وی کتون بنی اسرائیل بندگی شروع کړي و د سخی نو غوسه شو او د غوسه نه سی چلوکو دا غیره وله و ناغه ته سوی قال یا ابن ام لا تاخذ بلحيتي ولا براسي د مور زوی زما ګیره و د سر وختم بنیس او ما د دشمنان په ما پورې مخانده وه ما دوی ته دعوت کړی ده خو نه یې منله هغه پرېښودو بې بخانه وختو یالله ما او زما ورور ته بخانه وکړي الغرض وایي دا دلیل دی چې ده وایي چې یبن ام نو دا اوس دلیل نه شو دا خو تاسو پرېدلي موږ کوم داسې کسان شتي ده د هغوی عادت وي چې چا سره خبره کوي څه ورته وایي مور زوی وایي دا مور په دې پلار ولې ونه وي کوم څوک چې پلار ولې ونه وي دا مور په دې یاد کړه چې د دې مور سره د بچی تعلق په نسبت د هغه تعلق چې هغه د پلار سره یې ډېر نو ځکه د مور دا ټکی دا د دې ټکی نه پلار د دې ټکی نه د مور دا ټکی نه نږدې او باقي دا دلیل لږی سړی کور ته ورننوځي نو اول ټکی خو له سره وځي مور مور کمزی کی مور دی خو راش مور هغه کی پلارم په کور کی خدا مور سر د بچی د نشنا تعلق نو دا خبره ده ساتي چې دا د غرور دی د مور او د پلار نه او دا غنه سره مشر دی موسی علیه السلام د کشر دی او د کشر د مشر نه غوره دی په شپږم اسمان کې سره سوق ملو شو موسی علیه السلام د نشنا انسان الله سوی وكلم الله موسى تكليما الله خبري كړي د موسى عليه السلام سره دا په پیغمبرانو کې یو پیغمبر دی چې ډېری زیاتې خبري الله سره کړي
او ناشنا ناشنا ته پوښنه د الله نه کړي او نور بس ناشنا دیم الله ته ویلې دی لږ زره خیر کیږي ته وینم او د خوينه سخت انسان او د بدن نه دنګ انسان او د ناشنا سیرت او د رسول الله سلام سیرت او د موسی عليه السلام سیرت د یو شان موسی علیہ السلام تم دی زیاد تکلیفونه ملاو شوی رسول سلام تم ملاو شوی بعضو زینو که رسول سلام زان لتسلی ورکولنو دی سی بیو اللہ دیوی پا موسی علیہ السلام بای رحمو کی دین زیادی سختوی پا غرا غلی او دا موسی علیہ السلام یو احسان زمان سر دا دے منزونه رسول سلام تم شروع کری دا یلار سی جی کمی کی اللہ یوسف سنگ ملاقات با جنتونو کیوکی پا وہ مسلمان کی سوکو ابراہیم علیہ السلام او دا ابو الانبیاء دے دا پیغمبرانو پلار او دا انسان دے چی دقی یو انسان دے اللہ دو بارکی سوئی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا او اللہ چی دنو ابراہیم علیہ السلامی ملگر اگرزاولو خلیل اگرزاولو او دڑے لگولی وستا دڑے لگولی و البیت المعمور چی ملائکہ غیتا ورننوزی دا عبادت تا پارا دا غی مسئلی تفصیل ما التا پا آغازی کی بین کرو خد آغی نباد بیدا غی مسئلہ بینو کم فائدہ چی ما تاستوی چی ما پخپل بکی سوچ کرد آغا دا چی دی پیغمبرانو دا ترتیب ولی اولی دا پیغمبران اولنی ملاقات تا چا سروشو آدم علیہ السلام پا دی کی اشارت دیتا والعلم عند اللہ چی اے پیغمبرہ کم زکی چی تیئے استا چی کم اصل لے دا دین بتوزے او بیا بدیلہ رازی لکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوتو دا مکینہ ہجرتی وکو چرتا مدینیت اوز ده هجرت غورزی نیجدی دی پا دی واقعی بسی نیجدی دی پیغمبره زیب ده خپل اصل زمکی را خوبیا بولا رازی لکه سنگ چی تنن ده آدم علیہ السلام سلام ملاو شوی بیاد اغینا باد عیسی و یحیی علیهم السلام دی ده دوان آغا پیغمبران دی چی یهود و قسم قسم تکلیفون ایدوانو طور کردی او ما سر تیم نیشتی گنا ما دوی دی سیرت باز واقعیت تا استبینهول چی تاسو حیران شوی چی دو پیغمبران دی یهود سمرتن کری نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا اشاره دی طرف تا واللہ عالم چی اے پیغمبرا تب یوزی تا زی ال تب یهود تام دیر تنگی او کم زیره مدینہ سنگ چی دو پیغمبرانی تنگ کری نو تاب هم خلق تنگی یهود بلی تنگی او دی سویشو انشاءاللہ که اللہ جون لکو غصیرتو بیتا سو آوری دریم یوسف علیہ السلام سے ملاقاتوش اشارہ دیتا ہے پیغمبرہ دا یوسف علیہ السلام دا دخ پل رون کوئی تا گزار کرے او بیاول اللہ دوم را عزت ورکو چی دخ رون مجبور شو دیتا چی ردن مافی و گوختا نوی پیغمبرہ ستا دا خپل خلق خپل خپلوان بتا دا مکین و باسی و یو رز با دیسی رایشی چی دوی بطان مافیانی غواری اوش و دغشا پا کم او رز فتح مکہ پا کم او رز چی رسول سم مکہ فتح کرا ناغوتی بے مافیانی غوختی داغین بعد دچا سر ملاقات تے ادریس علیہ السلام ادریس علیہ السلام سر ملاقات پا دیدے چی اے پیغمبرہ دا دب بارک مولی جو رفعناه مکانا علی یاد لما اوچت مقام ورکرده آغا مقام ستا دا پارا ہونده او تالا خمات دومر اوچت مقام در کرده جا سمانو تا میرا وخیج بولی دا غیر بعد ملاقاتو شو دا حارون علیہ السلام سر او پا دی کی اشاره دا دیت چی اے پیغمبرہ حارون علیہ السلام سلام قوم دشمنی کرے دا بیا مجبور شوی جی دیتا لاغا پا سیرت کی رضی جی لاغا سر بیا خم محبت ستا سرم دا قشان کی دا قوم ننتا سر دشمنی کی غصبہ بسر سکی محبت بسر سکی
بیا داغینه بعد چا سره ملاقات ته موسی علیہ السلام سره. او خو واضح خبره ده موسی علیہ السلام چې پیغمبره د انسان چې څومره تکلیفونه تور کړی شوی دی د دینه زیات بتا ته ملایي. او حدیث کې درځي چې رسول سم بدا خبره کوله يرحم الله اخي يرحم الله اخي موسی فقد اوذي باكثر من هذا فالصبر الذي زمان برور موسى عليه السلام بان رحمك لدينا زياد سخت اغطى رسيدنا وتكليم وصبر كلام بيد اغينا بعد ملاقات تشا سرا ابراهيم عليه السلام سرا. الله اكبر إشارة دي تول علم عند الله چه پیغمبرا ستا جون بختميگي پا دي چه تبا دا الله دا كور زيارتك حجة الوداع يو حج رسول سم کره نبوت نبات او دق آخر نهج لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا ملقروا تبا مخم منز كيو كيديش دي كان لباز توسر ملونش لعلي لا أراكم بعد عامي هذا او كيديش دي كان لباز تسوين نم ورويت كرازي لعلي لا أحج بعد عامي هذا كيديش دي كان لباز حج ونكم إشارة وطول دي تربت جزر دي دنيانا تلو والي إبراهيم عليه السلام چی کرم ابراہیم علیہ السلام پا ذہن کی رائشی نو کعبہ پا ذہن کی رائشی حج پا ذہن کی رائشی عمر پا ذہن کی رائشی وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِ اعلانو کی رسل پارا نا حج دا پارا نا اے پیغمبرا اخیرنی اسمان کی ملاقات ستا دا ابراہیم علیہ السلام سروشو ہم دغ انسان چی دا کمی کعبی تعمیر کرے دا با دا جون پا آخری ورزو کی تہینی او دا باز خبری او باز فوائد چیز ما شوخو چیتا اس تے بیان کم دے بارے کی چی ولی دا پیغمبران دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پر دی زینو کی ملاوی لسم فائدہ تا واقعا دلیل لے پا دے بانی چی اسمانو نسو دی او اسمانو نی او دا یو اسمان نبل اسمان پوری پینزہ سو کال فاصلہ دا یو لسم فائدہ لدینا دا ثابت شوا چی بر پاسمانونو کی یو کور دے چاگی تو لکی گی البیت المعمور او پا قرآن کیم دی طرف تا اشارہ شوی دا والبیت المعمور پا سورت الطور کی اللہ والبیت المعمور او حدیثونو کیم دا خبر ثابت لکا رسول سموی چی روز آنو تا سوزر ملائک ننوزی او یا زرہ او دا دوی نمبرو بیر قیامت پوری نرائشی دولسم فائدہ لدین دا ثابت شو چی دا ملائکو عدد دیر زیاد او یا ذرا چی ورننوزی بیاد دوی نمبر دا قیامت پوری نرائشی تا سوان دازو جلی بسیم رڑیر او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی سوی اطت السما وحق لها ان تعط وی دا اسمان چغارے کئی چغارے او وی پکار دی چی وی کی ولی وی زکر چی سلور گوتی زی پکی خالی نشتی سلور گوتی زی پا دی اسمانون کی خالی نشتی یا خو یو ملک پا سجده دی سوک پا رکو دی سوک دعاگانی واری سوک جڑاگانی او دا امیشه دا غشانتی او حدیث کی رئی چی کلا قیامت رائشی نو دا ملائک با اللہ سبحانه وتعالی توی چی ما عبدناک حق عبادتک یا اللہ سنگ بندگی چیستا پکار واغشان منگا ونکلا نو چی دا ملائک دا وی چاگا دا گوی کار صرف دا اللہ سبحانه وتعالی بندگی کولی وغو دا خبر کئی نو موتا بسوائیو اللہ سبحانه وتعالی ذكر الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر ذكر كريدة وما قدر الله حق قدره أو دي خلق الله دي سي قدر نلي كده دي سي بيجن دلي نلي لك سنچ بكار ما لكم لا ترجون لله وقارا سي چل تازل اي قوم اي خلق جل الله دي سي عزت نكو سنچ بكار دي ودد الله سبحانه وتعالى مهرباني ده چی دغا اوچت ذات منگ سر پا هر خبر کی
نرمي بهر خبرك نرمي. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسب الله بقرآن كوي كچرت ما دا انسانا نرووني وغا بهر خبرة نو پا دزمك بساروين جون دے پاتي نش كذي بهر خبر رووني سمجھے کہ جي تا سوچو کہ من خوب پا سکندونو کی گناونا کم او اللہ رسل دا هاری خبری حساب کتاب شروع کی در اللہ رحم و کرم دے چی یو رسل دا هاری خبری حساب کتاب نکی بل پا غزی کی رسل نکی محلتی را کڑے دے را کڑے زخیر دے زخیر دے زخیر خود داوی اللہ وی دیسی نا گورے محلت می در کڑے دا محلت تاول من را کڑے یا اللہ وی چی دا قیامت پورو چی دا چگو و نواحی يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. قامت بوز قول دا ونو اي جهاي التبايد دا مارا بارا ما هو كوتاي كده الله ببارك سكي دا وقت در كده خو دا سوچ خبر دا چه دا وقت پتا نلج كمان دا پتا وي چه دمر وقت الله مغلق كده دمر محلت بيو خوا دا هاق وقت پوري مغلق بجزا سكوا و بيو توبو بس ونه داغه وخت پته نه لګي نو چې وخت پته نه لګي تاسو را وسو وخت ان تقول نفسي يا حسره على ما فرطت في جنب او تقول لو ان الله هداني او دې سړي چې قام پر دې نه چې وایي چې الله هدايت را کړو نو مزيب وي هدايت خو ما درکو او تاسو وخت نه لګو چې مخ کې ما دوي کنه لكم كسان جدا جيري لري كي الله تري سيويلة جيتي الله تا طاقت نراكو يسو كيني شويلة يلا لكم كسان جي گناونو كي لجي دي توبينو بس دي سيويلة جيتي الله تا دي توبي توفيق نراكو كي دي نشي چي تا مهنتو كي کوششو كي الله توفيق در نكي دليل بقرآن كده والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا الله يسوك چه زما ده دين ببارك و زما ببارك مهنت و کوشش كي زوتم ده جنت لاري اسانو و هدایت و لوركو خالت خبر سه کرده چه سوك سه كي کوشش كي مهنت كي الله يزوت لاري اسانو خبر ما دی پوری رواغسته چی دغم ملائک او دو چت مخلوق چرت دوی دا اللہ نافرمانی ندکڑی و دوی بموی چی یا اللہ ما عبدناک حق عبادتک یا اللہ منکستا دیسی بندگی و نکر لکه سنگ چی پکارو یا اللہ سم فائده دا حدیث دلیل لی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقام اغدی لی طول پیغمبران نو چت دا کم جینا دا فائده مواغسته برا صدرت المنتحة ورسيت دي طولو پیغمبرو نبرا لار بعض روایتونو کی دیسی رازی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل تیوی رازی وی آغاو تی جدی نخوا ما تا اجازت نیشی دو تا تا ملاوش محبوب مخلوق دزمک پا دی مخبن اللہ سبحانه وتعالی تا اگر دغ انسان دی لکن جبریل مدینہ کی پروت دغ انسان دی او د دسر چې څوک محبت کوي او د په نقش قدم رواني دام الله ته محبوب مخلوق دی ځکه الله سه مدینه کې بعضو خلکو دا خبره کوله وي موږ په الله مین یو موږ په الله مین یو لنډه خبره ورته الله وکړه ان کنتم تحبون الله فاتبعوني الله سره محبت کوي دغه پیغمبر پسې روان شي الله به درسره محبت وکړي او ستاسو به هم پته ولګي چې فرشته یې کوي که به دروغ یې کوي نو یو د دې ځنه دا خبر وروته بل د کوم ځنه وروته په بیت المقدس کې امامتی وکړه ټول پیغمبرانو ته او څومره شرف ته څومره اوچت نعمت ته زم که موږ دا ټول مصیبتونه مخې ته کېدو دا نعمت مخې ته کو چې دا سړی زموږ پیغمبر دی او زموږ د ده په امت کې یو دا غمونه به زموږ نه هېر نه شي هېر به شي که هېر به نه شي هېر به شي دې نعمت ته یوازې وګورئ سوار لسم فائدہ دے حدیث دلیل لے پا دے بانے چے قبلی تشاکول سے دی جائز دی او دلیل بھی سے دی
ابراهيم عليه السلام ډډه لګولی وه. فاذا انا بابراهيم عليه السلام مسندا ظهره الى البيت المعمور. ابراهيم عليه السلام ډډه لګولی وسته البيت المعمور بل سما فائده. دا حدیث دلیل لے چی دا ایمان او دا توحید نباد اچت عمل پا دین کی اغسر ہے اغمونز دی زکر چی یو خدا منزون پر شو پا کم زکی اسمانون کی بل یو عبادتون دیسی نیشی جاگا پا اسمانون کی پر شو سوی در ایمان زنا او دویم پر شو سو پنزوس دلیل لے بدی بنی چا اللہ و سر دیر محبت لری پنزو سول اللہ پر رسکو اللہ دا خوخی چی زرخ پل بندہ بدی منزی کیی نما زکر حدیث کی دا رجی چی دا ملائک بدلی گی پا کم کم منز کے سہر او مازیگر نو مازیگر وست منزل رانے لے ملائک نور رالو او دغشتا برو خط اللہ دی تب اوشو کیوے او اللہ تب پتھئی کی وی زماغ بندہ وی نو یا اللہ دو یا نو بازار کی گرزے دو نو اغب اللہ رو کسو گرزے نو دا خیز سر ناسو نو دا بچو سر انوٹ شی گا سہر بیدہ ملائک بدلی گی نور راش چی دوکی اللہ تب اوش زماغ بندہ وی اللہ کار لروانو تعدیب و کار لطوروی نموز نکو او چی کلا بچی اوخی جو اللہ و توی او زمان بندو یا اللہ بسیجدو جلیلی چا اللہ ماب کی پروکو خیرتی کو اسکاری وی استغفاری وی اللہ سبحانه تعالی بخیو کنم بخی رپورٹ برا لیار کن او پس رونو کی یر نیشتی حکومت ولو انتی کیمرا لگوری او جرمانه دری سوری آلی یا زیاد نزیاد زر ریالی یا دو زر ریالی یا دری زر ریالی ویلی اشاره چی نما تکڑا سو جرمان دری زر واللہ چی دی اشارو تر ورسی کنو دی کمری تر اخپی رپی گی ریسی صرف دی درسی دری زر ریالی برا مارا دری زر ریالی سی شیدی زی وقت پارت مشکل لکو حل بش و کمی کمری چی اللہ لگو لی او دا ملائک بدلی گی را بدلی گی اوستا روزانا رپورٹ برا اسمانون تخریج روزانہ رپورٹ ایسے کہ بعض مفسرین دیزی کی داری کی فی یوم کان مقداره الف سنت مما تعدون اسمان تا خطاو کزیده دا سو کالو سپر دے دا زرو کالو دا ملائک دا زرو کالو دا سپر دا پیو سو وقت کی کئی پلک وقت کی زی و رازی ولی زی رازی زمان استاغ رپورٹ بروڑی چی اللہ پلانے دیسو یا اللہ پلانے دیسو او اللہ تا پتہ خدا طول کرنو ولی اللہ کی چی اللہ تا پتہ دا چی دا ملائک گواہان شی بدی انسان پر اویلی کی دا عمل ناو با دیوینی ما سر یو کس باس کو ملحیدو تقدیر پا دی مسئلہ کی ویزا پا دی پو نشو من استاسو تقدیر دا مسئلہ چی چی اللہ تا پتہ دی چی پلانے جہنمی دا جنتی دی اللہ لکلی جنہ جنتی دا جہنمی بے اولی دا عمل نموتی میں دا عمل او دا لکل اسان خبر ہے ویسنگا میں اللہ چی انسان پیدا کو او دا دی انسان نمبوی چی زدہ دنم دا خالد اللہ تا ضرورت نشتی چی انتظارو کی دا خالد دا ملکی دو پوری چی دا رپورٹ ہو لکلیش اللہ تا ضرورت چی نشتی اللہ تا دا مخی نپتہ دا چی دے بس کئی سبا نکئی او بیا بے آخرنے انجام سیو اللہ دا مخ کی نولی کو دا سانا مسئلہ دا خود مؤمن و مسلمان دا پارا دیکھ بس اشکال نیشتی حق دیسی وے چی اللہ ولی کی جہنمی او بیا پی دا جہنم عمال پا زور کئی بیا خود اسلو ویلوش دا ظلم چی دا خبرو تا موکر دیکھ خود بیا لار ملاو نشو نبیا ما تا ہوئی وی چی اللہ تا پتر چی دا جنتی دی دا جہنمی دی دا لو بیسل شروع کردی دا دنیا پیدا کردی دا خلقی پیدا کردی خود داریک دی دا انسانان یا جنت تبوزی یا دی جہنم تبوزی نمائی دا غیمی جواب دیکن ویسا جواب دی مائی تپ اخپلا ویسنگ زر مائی که داریک اللہ تا جہنم تبوزی نتبم اللہ تا ہوئی چی یا اللہ سنگ ما خلاسکڑی نو تا جہنم ترا وستا
نو الله په دې دنیا کې د دې لپاره پریښو دي چې تا ته په خپل دا خبرې واضح شي چې ما څه کړي دي چې قیامت پر ورځ بیا دا ونه وي چې الله ته ظلم کړی. د دې لپاره دا دنیا ده، د دې لپاره دا محنت او کوشش او دا هر څه دي. دا خبره موږ کوم ذکر واغسته مانځه مبارک چې دا موز اوچت عمل دی، ځکه دغه یو عمل دی کلمینه بعد چې هغه مبارک رسول صلی الله علیه وسلم سپاوی چې پرېښودو نه غسه کی کافر کیږي ولیعذ بالله. شپاړسمه فائده هغه دا ده چې یو مسله بدلېدی شي دغه په ځای بل راتلی شي په شریعت کې، ودې ته نسخ وي. تفسیر په دوره کې موږ تفصیلا دا مسله بیان کړو دي چې نسخ راغلی کوم ځای کې منځونه د پنځوسونه پنځه څلوېښت او بیا راځه او بیا راځه او بیا څو شو پنځه شو. ولسمه فائده چې د موسی علیه السلام په موږ باندې احسان دی، او هغه احسان دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم مشوره ورکړې ده، او په دې کې دا فائده هم ده چې د نیکانو خلکو سره مشوره کوو فائده به درته ملاوي. د موسی علیه السلام تجربې ولیکن نیک انسان موږ یا مشورې نه کوو چې کوي جو د دې سړي سره وکړو چې نه سره علمي نه تقوایي نه پوهه نه تجربه هیڅوم نه یو خم پسین له وکړي. اتلسمه فائده د الله سبحانه وتعالی رحم او کرم په دې امت باندې چې د پنځوسو نه پنځه کړو خو اجر یې کم نه کړو، منځونه یې کم کړو خو اجر یې کم نه کړو. الله دې سم کولی شو چې پنځه منځونه دي اجرونه پنځه وي نه، پنځه دي اجر یې څو دی؟ پنځوسو دی. در الله رحم او کرم. نولسمه فائده د دې حدیث نه دا ثابته شو د الله دپاره دوه صفات، یو ده چې الله حقیقي خبرې کوي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. کوم ځای کې چې الله مبارک یې راشي چې الله لاس یا د الله مخ یا الله خبرې کوي نو موږ به څه وایو؟ چې دا حقیقي صفت دی د الله، او کیفیت یې چاته معلوم دی؟ الله ته معلوم دی. کیفیت کې موږ خبرې نشو کول، الله خبرې کوي بس. موږ ته دغه اشاره رسېدلی ده، او د دې معنی نه بدلو یا داسې نه وایو چې نه دا ختم کړه بیا خو د انسانانو په شان شو. نه، موږ وایو الله خبرې کوي. خو سړی څنګه کوي؟ د دې علم د چا سره دی؟ د الله سره. دویم صفت چې بده کې ثابت شو هغه ده چې الله کوم ځای کې دی؟ په عرش نه پاسه. که الله سبحانه وتعالی په هر ځای کې لکه څنګه چې بعضو خلکو عقیده ده، نو د اسراء او د معراج څه فائده ده؟ د اسمانونو ته چې لاړ رسول الله سلم خو د دې لپاره لاړ الله ولا هدیه ورکړه چې راشه پیغمبر زر سره وسو خبرې وکم، نو زړه ته به دې ټکور ملو شي سکون ملو شي. نو چې الله په هر ځای کې دی نو بیا د دې څه فائده شوه؟ دې دلیل کې سوچ دی که نه؟ دا ډېر ناشنا دلیل دی. ورې نو دا عقیده ده زمونږه چې الله په کوم ځای کې دی؟ په عرش نه پاسه. او د الله علم قدرت لیده اورېده په دې لحاظ سره الله په هر ځای کې دی. خو د الله ذات کوم ځای کې دی؟ په عرش نه پاسه. څو فائدې شوې؟ نولس. شلمه فائده د مؤمن شان دا دی چې د کې حیا وي. کله چې رسول الله را واپس شو وي څو مونځونه موسی علیه السلام ته وي پنځه، وي لاړ شه دا پنځه م نیشي کولی ماله حیا راځي. دا د مؤمن شان ده، او د الله نه خو بیا حیا خو بیا لازم کی. یویشتمه فائده دا شوه چې دا حدیث دلیل له او دا واقعیت دلیل له په دې باندې چې جنت او جهنم وشتي. لکه بعض ګمراه فرقې لکه معتزله هغه دا وي دا نشتي وس نشتي وس نه دا شتي. او قرآن کې همیشه دا ټکی راځي اعدت، تیار کړی شوی دی، تیار کړی شوی نشتي. دویشتمه فائده هغه ده چې کله رسول صلی الله علیه وسلم د موسی علیه السلام نه واوړېدو فلما جاوزته بکا، وچې زه واوړېدم موسی علیه السلام څه شو؟ په ژړا شو. ما یوب کی کولې جړ نه هغه ته وویې زمانه بعد یو پیغمبر راغلی ده او تابعداري زمانه ډېر دي. علماو د دینه دا فایده راووت چې غبطه جایز ده. غبطه څه ته وایي؟ د خیر په کار کې د یو مسلمان سره یرس کول، د خیر په کار کې. لکه حدیث کې راځي یو سړی قرآن تلاوت کوي ته وایي جرمن داسې اواز زما وې، یو سړی سره مال لې لګي د الله په لار کې یاره چې داسې مال زما وې صحیح ده. نو موسی علیه السلام دا چلو خو زمونږ داسې کور زما وې
دیشی لینڈ کروزر زماوے دیشی پٹھے زماوے او دقا خبری او دا کم سڑی دا دنیاوی شنو تا گور پسخی را پسخی عمر لخوار گرش بیا کو سر لینڈ کروزر رائی شی کنا دیشی مارسیڈیز زماوے مارسیڈیز چو تو ملو شی دیشی ہیلیکاپٹر زماوے عمر لخوار گرش نو دا دنیاوی شنو دا پرید سچی اللہ در کڑی بدی شکر و باسا دین کے مقابل ہو چی ارمان زدی سی وے ید دن غور وے رسو فائدی شوی دویش دیرشتما فائدہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فضیلت سنگ ناشنا انسان دی چی سنگ رضی اللہ پتہ ہو چی پیغمبر دا خبر کئی خال اللہ غیر گورا بخپلو غگونو نداوری دلی وی دی سی وی وی او دی سی وی وی جی وی بی سی وی سلی رشتما فائدہ او دا آخرانی ذکر کرو گی وقت ختمی سلی رشتما فائدہ آغا داشو چی دا پیغمبران و دینون آغا طول سدی آغا یو دی دا یو زین راوتی دی آغا اسلام دی نصوب چی دا دی دین نلاو بل دین لٹی آغا با کفر تاو دی ولی یادو اللہ اومی یبتی غیر الاسلام دینا فلی یقبل منو هو فی الاخرت من الخاسری او دا شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کوئی چی منگ پیغمبران طول سیو رونیو پلارم یو دے و میان دیم جدا دی پلارم یو دے میان دی جدا دی پلار یو دے یعنی دین بنیاد عقیدہ توحید اگر طول پیغمبرانو یو شاند دادا چی میان دی جدا دی یعنی احکام بعض عبادات دا غیر طریقی دا جدا جدا دی ما فوائد نورم جمع کردی دی پا دیو اکتفاو کو او حاصل داشو چی اللہ سبحانه وتعالی خپل پیغمبر تا ناشنا ناشنا دا قدرت نخی و خیو دا هر پیغمبر سر دار آغلی اللہ دا غو بارکوی دا ابراهیم علیہ السلام ببارکی وکذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض یو ما ابراهیم علیہ السلام تخولی و بچائی دا سمامی و رزمکی دا موسیٰ علیہ السلام ببارک اللہ وی لنوریک من آیاتنا الكبرى چی من تا تا قدرت پا نخو که غٹی نخی و خواهی نو دا دا عجائباتو نا دک سفر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دینا پارا ورکو چی دا دا تسلیوشی او بلا نا چی دینا بعد او بلا مرحلہ را روانا ناغیت تیاری مرحلہ دا سنا مرحلہ دا حجرت تا اے پیغمبر حالات بدلی دو والدی زکر کتا سو چکی پا سورت بنی اسرائیل کی اولنے آیت دا اسراء و دا معراج مبارک ہے سبحان اللہ دی اسر او چی سنگ دا آیت ختم شی دا بنی اسرائیل و خبر شورو شی مسئلہ حیران شی چی آیت یو آیت که بس دا اسراء و دا معراج واقع بیٹ عرک دا یہود و مسئلہ دلیل لے پا دیمانی اشارہ دا دیتا ہے پیغمبر وستا واسطہ گورے دا یہود و سنم را روانا او اگر پا کمزی کی دی پا مدینہ کی دی دا طول اگر مقدماتو او دا دینا بعد بیا اغب بیعتو شو چاگیتا بیعتو العقبہ الاولا یو پیر بیا دویم پیر او بیا سکسان لارو مدینیتا و دعوتی شورو کن اشنا سیرت تا بیا او بیا دا حجرت اغا ابتدائی حالات او بیا حجرت سنگو شو نا طول با بیانو دا اللہ سبحانه وتعالی پا توفیق سرا پر روانو درسونو کی اللہ سبحانه وتعالی دی منگ طول لتوفیق را کی قرآن و حدیث میں دا عمل کولو او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ طول بخبل دین بانی پوکی او سنگ چا اللہ سبحانه وتعالی منگ دلتا جمع کریو و درشان دا اللہ سبحانه وتعالی منگا او سوک چی دا درس اینی او سوکی چی اوری اگر طول اللہ سبحانه وتعالی دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بجنت الفردوس کی یوزے کی هذا واللہ عالم و صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین